تنقید ته د جرنیل او په مولا یار خپکیږي تنقید ته د جرنیل او په مولا یار خپکیږي او نور هم د خبرو موضوعات شته دی پیرا او تپوس بز بیا بیا کړم ظالم سره ولاړی تپوس باز بیا بیا کړم ظالم سره ولاړی ستا پل هم سے یقین او نظریات شته دی پیرا ستا خپل هم سے یقین او نظریات شته دی پیرا او تهاغا حکومت کې کلدی حکومت کې تهاغا حکومت کې کلدی حکومت کې پتا هم د لوټو چاپ اثرات شته دی پیرا او وطن در نورانی کی غریب دولگ عمر شو وطن در نورانی کی غریب دولگ عمر شو تبدیلی پا نمراغلی تا جذبات شتا دی پیرا او مذهب بان چیڑما اخلاقی تنزل سلا مذهب بان چیڑما اخلاقی تنزل سلا دا منز و حجنور هم عبادات شتا دی پیرا یوی کمری بربن کرل موجزه دا زاہد نشتا یوی کمری بربند کرل موجزه د زاهد نشتا ملا بدن کستاس کرامات شته دی پیرا او د کین پرنگینو کې زورک شم سولم هولا د کین پرنگینو کې زورک شم سولم هولا زما او خدای خوب کې محلات شته دی پیرا او دا څنګه نجومی دی غلط تعبیر تشریح کړي دا څنګه نجومی دی غلط تعبیر تشریح کړي د داسې بیر روزګارا احساسات شته دی پیرا او تپوس ته د ډیورن کړي د دې یو خپل تاریخ دی تپوس ته د ډیورن کړي د دې یو خپل تاریخ دی زما په دغه کرخه تحفظات شته دی پیرا او په شیر که خپه کیږي په بله بده پوه کم په شیر که خپه کیږي په بله بده پوه کم په ما د بې ادبو الزامات شته دی پیرا او دا ولی مذهبیان ټول دنیا ته دوزخ ګوري دا ولی مذهبیان ټول دنیا ته دوزخ ګوري بشکه دی طبقه کې توهمات شته دی پیرا او خیرې شعر دی مکتره چې سمت کتاب لیکلې لستون کې سوک نشته سمت کتاب لیکلې لستون کې یې سوک نشته منم چې د بیزوکو درجات شته دی پیرا منم چې د بیزوکو درجات شته دی پیرا درجات شته دی پیرا ډیره مهرباني.